Assalamu alaikum dear students. نن دې زمونږ لیکچر نمبر 6 نن زمونږ شپږم لیکچر دی او دا په باره د ویلیوز کې دي د ایکویلیبریم کانسټنټ چې تاسو به د دې د ویلیوز څنګه معلوموئ چې کوم د دې مطلب دا دی هنسي دي 4 دی 5 دی 3 دی 1 دی 0 دی دا به څنګه معلوموئ د دې ویلیوز نو ویلیو د کیسی چې دی دا کیلکولیټ کیږي فایند آؤٹ کیږي که چېرته کې موږ ته کنسنټریشنز د ریئکټنټ او د پراډکټ معلوم وي د کیسی ویلیو به موږ کله کیلکولیټ کوو چې کله موږ ته د ریئکټنټس او د پراډکټ ویلیوز معلوم وي نو ویلیوز چې دي دا استعمالیږي د په ایکویلیبریم کانسټنټ ایکسپریشن کې نو کوم ایکسپریشنز چې دا استعمالیږي دا موږ سره ایکچولی کنسنټریشنز دي یعنی دا کنسنټریشنز دي نو اوس دوه خبرې دي دا کنسنټریشنز د ریئکټنټ څوم دي او د پراډکټ څوم دي ناٹ نمبر اف مولز د نمبر اف مولز خبره نه کوي څومره ګوره دا ویلیوز یوزډ ان د کیسی ایکسپریشن آر کنسنټریشن د جملې نه په خپله پته لګي چې کوم ویلیوز په کیسی ایکسپریشن کې استعمالیږي هغه کنسنټریشنز دي نه چې نمبر اف مولز دي یو نومریکل موږ له راکړی شوی د اگزامپل نمبر 9.3 دا به کول غواړي چې په ایکویلیبریم میکسچر کې کنسنټریشن د هایدروجن او د آیوډین موږ سره دومره دی 0.04 مولز پر ډیسی میټر کیوب ایچ د ایچ دا مطلب دی چې د هایدروجن د پاره 0.04 مولز پر ډیسی میټر کیوب دی او د آیوډین د پاره 0.0 مولز پر ډیسی میټر کیوب دی خو چې کوم هایدروجن آیډایډ دی نو هغه د دې ډبل دی یعنی 0.08 مولز پر ډیسی میټر کیوب دی دې کې د کیسی ویلیو معلوم کړه اوس دلته موږ یو خبره کړې وه که چېرته ویلیو د کیسی باندې تا ته معلومیږي چې تا ته کله کنسنټریشنز د ریئکټنټس او د پراډکټس معلوم وي نو ګوره دلته موږ له د ریئکټنټس دا ریئکټنټ دی نو د کنسنټریشن یې موږ له دا راکړې او د دې ریئکټنټ هایدروجن د پاره دی او د آیوډین د پاره دی او بل یې راله د پراډکټ کنسنټریشن هم راکړی دی یعنی دا چې دی 0.04 مول چې دی دا دوی د پاره کامن دی او دا د پراډکټ د پاره دی نو د دې سلیوشنز به څنګه وي سلیوشن دا موږ ته پته ده دا به دوباره ولیکو هایدروجن او آیوډین دا هم ګیسیس فارم کې دی دا هم ګیسیس فارم کې دی دلته 2HI دلته تاسو خیال کوئ دا موږ یې راکړی 0.04 مولز دا چا لپاره دی دا دوباره لږ لیکو دا دی 0.04 مولز هایدروجن او 0.04 مولز آیوډین دې کې موږ سره چې دی نو 0.08 مولز دا موږ سره هایدروجن آیډایډ دی موږ ته وایي د کیسی ویلیو معلوم کا دا خو ډېر اسان دي دې کې خو څه مشکل شته نه نو موږ ته پته ده چې موږ ته د ریئکټنټس او د پراډکټ ویلیو معلوم وي نو کیسی به معلوم کو ګوره څومره اسان کنسپټ دی دلته کې راشئ یوزینګ دا موږ سره چې کومه فارموله را ده دی چې کیسی از ایکل ټو پراډکټ ډیوایډډ بای ریئکټنټس نو دلته موږ سره هایدروجن آیوډایډ چې دی پراډکټ ده دا پراډکټ به موږ د دې دا ټو چې ده دا به پاور ته لاړ شي د هایدروجن او د آیوډین دلته کې به هایدروجن ولیکئ او دلته به آیوډین ولیکئ بس صرف put values in the above د برني دغه کې چې دی ایکویلیبریم کانسټنټ چې کوم ایکسپریشنز دي د دې ویلیو د ریئکټنټس او د پراډکټ تاسو پټ کړئ نو د هایدروجن آیډایډ دپاره څه دي 0.08 نو دا موږ سره څه دي مولز پر ډیسی میټر کیوب دا موږ سره دی مولز پر ډیسی میټر کیوب دا مولز پر ډیسی میټر کیوب دی دا مولز پر ډیسی میټر کیوب دی دا مولز پر دلته ځای نه د دې وجې نه موږ دلته به ولیکو مولز پر ډیسی میټر کیوب او دا موږ سره دی پر ډیسی میټر کیوب دا موږ سره پر ډیسی میټر کیوب دی دا پر ډیسی میټر کیوب چې دی دا ګورئ د کنسنټریشن یونټ دی د دې به موږ سکویر وایو ځکه چې سکویر په دې کې شته اوس ګوره د هایدروجن موږ سره څه دي 0.04 دی دا او دلته کې د آیوډین د پاره 0.04 دی
نو دا چې کله دا موږ ډبل ټوایس ټایم ملټیپلای کوو بیا په دې ډیوایډ کړو نو دې جواب به راشي 4. نو 4 چې دی دا ویلیو د کیسي راووته. ډېره اسانه خبره ده. تاسو ته ما سټارټ کې وویل چې تاسو ته چېرته ویلیو د کیسي به هلې تاسو معلوموئ چې تاسو ته د ریاکټنس او د پراډکټس ویلیو معلوم وي. ویلیوز د دې هایدروجن ویلیوز چې دا هغه 0.04 ده او د ایوډین هم دقه ده. دقه رنګې د پراډکټ یې موږ له راکړي. This means that we know that the values of the reactants and products are already given, so we have find out the value of Kc, which is 4. If you have any question regarding this one lecture number 6, you can ask in the comment box. Thank you.